غرقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. نبوت میلاویدو نپس نه کالا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ مکرمہ کے تبلیغ کولو او د قوم د ہدایت او اصلاح کوشش کولو خود لگے اون تے دلی نسیوا چ مسلمانان شیو او لگے اون تے داس خلق چ مسلمانان نو خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام امداد بے کولو اکثر د مکی مکرمہ کافرانو نبی علیہ الصلوۃ والسلام او د دوی اصحاب کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین تا ہر قسمہ تکلیفونا رسول ٹوکے بھائی اور پورے کولے او سچ بتر کے دیش و الہ بھائی پر نکولا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تر ابو طالب ہم ہاں نیک دل حلق کے ہو چی دو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ہر قسمہ امداد بھائی کھولو نبوت پر لسم کا چی ابو طالب ہم وفات شو مکافرانو تا نورہم دو ہر قسمہ پر آزادی دا اسلام نہ دمانا کولو او دو مسلمانانو تا تکلیف رسول موقع پر لاس ورغلا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پدی خیال طائف تشریف یوڑو تحلتا دا سقیف قبیلہ لوئے ڈھلا دا کچھر دا قبیلہ مسلمان شی دا مسلمانانو تبا تید تکلیفونو نخلاسے او دا دین دا خونے دو بنیاد بیا قائم شی حلتا رسیدو نپس دا قبیلی دری سردارانو سرا چی دا لوئے درجی گڑلی شو خبری اتری اکڑے شوی او دا اللہ تعالی دین طرف تای رو بل او دا اللہ در او دا اللہ رسول یعنی پل مدد طرف تای متوجہ کرد و دا خلقو پزائد دی چی دا دین خبری قبول کردی وی یا کم نا کم دا عربو دا مشہوری مل مستیا پلی حاض دیو نیوی راغلی مل مائی خاطر او مدار کردو صفا جواب ورگو او دیر پا بیرحمی او بد اخلاقی سرا پیش را علن حقوی دا هم خوخا نکلا چی دا نبی علیہ السلام دلتا پادشی کم خلقی چی سرداران گنلی ہو او ورسرائی خبری کڑی وی چی دوی با شریفانان وی او پا عدب با خبری اکڑی پا ہوئی کی یو اوی چی اوہو بس ہم تو اللہ تعالی نبی جو کڑی اور آلی گلی وی موی چی اللہ ستان سیوا نور سوک نموندل چی غی رسول آلی گلی درے موی چی زا تاثر خبری اتلی نکوم یعنی زا تاثر خبری کول نوارم زکر کچری تو آکی نبی سنگ چستا سو دعوا دا نو ستا خبری نا انکار کول نو مصیبت نا خالی ندی او کچری درو ہوئی نو زدہ سے سلی سر خبری کول نو وار دی نا پس در خلکو نا امید ہے کہ دو سر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نور خلکو سر دا خبر کول ارادہ اکڑا زکر چی دوی خود حمد او استقلال غرو ہیچا قبول نکڑا بلکہ بزائد قبلولو اید نبی علیہ السلام تاوی زمون دا خارنا زرد زرد بحروزا او چار تا چستا خوخوی حال تا ورشا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر کالا چی دیداغوین ناومید شو او واپس کی دو دا خلقو دا خار حلکان اور پسیگرل چو پوری ٹوکی اکڑی او لاسنو پوری اپڑا کوی اپا کانی اولی تردی چید نبی علیہ السلام دوارا پڑھنی دوینو نڈاکی شوی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم پدی حالت کی واپس شو کل چی پلار کی اوزائی دیدی شریرانو نپا آمن شو نبی علیہ السلام دا دعا اوخسا اے اللہ تعالی تا تا شکایت کو مزد خپلی کمزوری او دبی وسی او پا خلکو کی دا زلت او دا رسوائی اے ارحم الراحمین تا دا ضعیفانو ربی اے ارحم الراحمین تو ضعیفان ربی او تو زما پروردگار تو ما چا تب حوالہ کوی چا اجنبی پردیتا چا ما اوی نیتا دیتری اگری یا چا دشمنتا چا غطا تاب ما قابور کرا اے اللہ تعالی کجر تو ما ناراض نہیں نو ما تا دہیت چا پروانشتا ستا حفاظت مال بستی زستا دا مخد حقی رانا پتو فیل
کوم سره ټول تیری روحانی شي او په کوم سره چې د دنیا او آخرت ټول کارونه سمېږي د دې خبرې نه پناه غواړم چې په ما باندې نستا غوسه وي یا ته ما نه ناراض یې ستا ناراضتیا تر هغه وخته پورې لرې کول ضروري دي تر څو چې ته راضي شوې نه یې ستا نه سوا نه څه طاقت شته او نه څه قوت د مالک الملک شان قهاري ته په دې باندې جوش ساتلو چې د حضرت جبرائیل علیه السلام راغی د سلام نه پس یې عرض وکړو چې الله تعالی ستا د قوم هغه خبرې چې تا سره وشوې واورېدې او د هغوی جوابونه یې هم واورېدل او یو فرشته د هغې متعلق د غرونو خدمت دی تاسو ته رالیږلې ده چې تاسو څنګه غواړئ نو دې ته حکم ورکړئ دې نه پس هغې فرشتې سلام وکړو او عرض یې وکړو چې څه تاسو ارشاد وفرمایئ زه د هغې تعمیل وکړم که چېرې ارشاد وي نو دواړو طرفونو غرونه به یې یو ځای کړم چې په هغې به د ټول په منځ کې چخڼه شي او که نور څه سزا تاسو تجویز کوئ وفرمایئ نبی علیہ الصلوۃ والسلام رحیم و کریم ذات جواب ورکو چې زه الله تعالی نه د دې امید لرم که چېرې دوی مسلمانان نشو نو د دوی په اولاد کې به داسې خلق پیدا شي چې الله تعالی بندگی او عبادت وکړي دا د اخلاق او د هغه کریم ذات چې د چا مونږ خلق نو مخلو هم فلک غوندې تکلیف یا د چا په معمولو غوندې کنځل کولو سره داسې د اور په شان لمبه شو چې بیا ټول عمر د هغې بدله نه خلاصېږي ظلم د پاسه ظلم په هغه باندې کوو او دعوه کوو چې د خپل محمدي کېدو او د نبي د تابعدارۍ نبي کرم صلی الله علیه وسلم سره درې دومره تکلیفه او مشاکت نه خیری کوي او نه څه بدله اخلي یا نبی الله